الله تعالی وغواړي نو بس په هغې باندې بیا هغه سرش کول او هغه فریاد کول او هغه نوحې کول دا په شریعت کې منع دي. دا نه دي پکار، دا نه دي پکار، ځکه چې الله تعالی د یو انسان ته اولاد ورکول غواړي، ورکي ورته او بیا یې واخلي، نو په دغې باندې ګورې الله دې انسان ته چې کوم اجر ورکوي د هغې تاسو سوچ هم نشئ کولی. روایت کې راځي پیغمبر علیه السلام ارشاد فرمایي زنانو ته د دواړو جهانو مبارک سردار خطبه ورکوله. رسول الله مبارک وای د کمې زنانه چې دوه ماشومان چې کوم نه هغه نابالغه وفات شو، وی دغه نابالغه ماشومان به د مور او پلار د جهنم د اور نه به خلاصوي، د دې والدینو په حق کې به شفاعت کوي. یو زنانه را پاڅېده د الله پیغمبره که د چا یو بچی وفات شوی، رسول الله مبارک ورته وی یو بچی به همدقسې د خپل مور او پلار هغه د جهنم د اور نه د خلاصي اسباب به برابروي. وی بیا رسول الله مبارک ورته وی یو څه، وی که د چا ناتمام هغه حمل هم پرېوتی هغه به هم د دې خپلو والدینو دپاره د الله په دربار کې شفاعت کوي او د خپلو والدینو د جهنم نه د خلاصي به ذریعه جوړیږي. لیکن په دغه وخت کې لږ صبر کول چې کوم نن هغه د انسان ته ګران دي، خو چې صبر یې وکړه که نه، صبر یې وکړو نو روایت کې راځي وایي چې کله فرشتې د یو انسان د اولاد د روح قبض کول لپاره دنیا ته راشي بیا واپس لاړې شي، الله ترې نه تپوس کوي ای زما فرشتو چېرته تللي وئ، چېرته تللي وئ؟ وایي دا فرشتې ورته وایي چې الله ستا د پلانکي بنده ستا د پلانکي بنده د نابالغ اولاد د روح د قبض کولو دپاره تللي. الله تعالی ترنه سره د علمه تپوس کوي ښه زما د بنده د زړه میوه مو راوشو کوله، زما د بنده د زړه میوه مو راوشو کوله. دا فرشتې ورته وي او الله را وموشو کوله. ښه وی زما بنده څه وي؟ الله ستا بنده وی چې الحمدلله الله اولاد را کړی او چې الله واغستو بس د الله خوښته نو کلمه د استرجاع وي انا لله و انا الیه راجعون او الحمدلله وی ښه وی لړ شئ په جنت کې ولا یو محل تیار کوي او د پاسه پې ولیکئ چې بیت الحمد وی دغه محل به دغه انسان ته ورکولی کېږي چې کم په دغې وخت کې الحمدلله ویلی دي او په دغه ټیم کې صبر کړی دی. ښه پوهیږئ نو اولاد ورکوي هم الله، خو چې الله یې واخلي که نه نو په هغې باندې هغه سر شو کول او هغه ګریوان شو کول او هغه ځان لیونی کول هغه شی چې کوم دی هغه نه دی پکار. ښه پوهیږئ تاسو؟ صدق الله العظیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قالت وی بی مریم انا یکون لی څرنګه به وي ما لره غلام اولاد ولم یمسسني بشر او نه یې مسه کړی ما لره انسان ولم اکو بغیه او نه یم زه بددامنه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. مولا کریم دا مونږ چې په کوم مجلس کې ناست یو الله زمونږ د ټولو دا ناسته په خپل دربار عالیه کې قبوله منظوره که. الله مونږ ټولو ته د قرآن عظیم الشان صحیح فهم او پوهه را نصیب که. زمونږ د ټولو سینې د قرآن په انواراتو باندې منورې که. الله تعالی مونږ ټولو ته خیر را نصیب که. الله تعالی زمونږ پړونو کې د قرآن محبت عظمت الفت پیدا که. الله تعالی زمونږ د ټولو پرلونو کې پروردګار عالم خپله مینه پیدا که. د دنیا د مال او اسباب محبت زمونږ د ټولو زړونو نه وباسه. الله زمونږ پړونو کې د خپل ذات یاره پیدا که. د مخلوق د یرې نه زمونږ د ټولو زړونه خالي که. الله زمونږ پړونو کې د خپل ذات نه تمه پیدا که. د مخلوق د تمې نه مونږ ټول وساته. الله مونږ ته په خپلو ټولو ګناهونو د توبې د جړا د استغفار او د ندامت توفیق را نصیب که. الله مونږ په خپلو ټولو خطاګانو باندې پیمانه که. زمونږ د ټولو د دواړو جهانو حیا پردې وساته. د بې عزتۍ نه بې شرمۍ نه بې پردګۍ نه بې حیایۍ نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکړه. الله څومره بیماران دي تمامو ته شفای کامله عاجله مستمره د پاره د نیک عمل نصیب که.
بے اولاد ته نیک صالح اولاد ورکا. الله د چا نارینه اولاد دی نارینه اولاد ورته ورکا. چې د چا رشتې نه دي شوي الله نیک او دینداره رشتې ورته نصیب کا. الله چې چاته د رشتې ورکړي دي دا رشتې ورته کامیابې کا. په دې رشتو کې ورته الفتونه محبتونه پیدا کا. الله تعالی څومره مسلمانان بے روزګاره دي تمامو ته بهترین د حق حلال روزۍ د ګټلو دپاره ورته روزګارونه کاروبارونه ور نصیب کا. الله چې چاته د روزګارونه کاروبارونه ورکړي دي الله ترقی او برکت پکې ورته ور نصیب کا. الله د رزق بندې دروازې ورته کولاو کا. الله مونږ ټول د حرامو نه وساته. الله مونږ ټول د سودونو د ګاڼو نه وساته. الله تعالی څومره مسلمانان بې کوره دي تمامو ته بهترین فراحه کورونه ورکا. الله څومره مسلمانان قرضداري دي قرضې ولا د غیب نه ادا کا. الله څومره مسلمانان ضرورتمند دي ضروریات ولا د خپل غیب خزانو نه برابر کا. الله څومره مسافر دي تمامو ته په سفر کې خیر کا. سره د ډېر مال دولت خپل کورونو ته په وخت مقرر په امن او امان سره راورسولې کا. الله د امت مسلمه څومره مردگان دي د تمامو کامل مغفرت او بخنه نصیب کا. درجات عالیه ورته نصیب کا. یونس لا ته دعا وکړي چې الله تعالی ورته مغفرت نصیب کی. الله تعالی ورته درجې بلند کی. الہ العالمین د آخرت تمام منزلونه ورته آسان کا. الله تعالی مونږ ټولو سره د احسان او د کرم معامله وکړه. په دې مجلس کې دا څومره ملګري ناست دي یا بهر اوریدونکي دي الہ العالمین زمونږ د ټولو د مغفرت او د بخښنې فیصلې وفرمایا. د دې حاضرینو د سامعینو په رزق کې په عمر کې په اولاد په صلاحیتونو په کاروبارونو کې برکتونه نصیب کا. الله خپل رضا خپل دیدار ورته نصیب کا. په جنت الفردوس کې اعلی مکانات ورته نصیب کا. الله تعالی چې څومره حضرات مونږ ته د دعاګانو دپاره ویلي دي ای زمونږ د ملګرو ته د دعاګانو دپاره ویلي دي الله د تمامو جایز دعاګانې قبول کا. الله د تمامو جایز تمناګانې پوره کا. الله د تمامو جایز ضرورتونه د خپل غیب خزانو نه برابر کا. الله مونږ ټولو سره د احسان او د کرم معامله وکړه. الله د حیا د عزت او د اسلام زندگی مو نصیب کا. د بې عزتۍ د ژوند نه او د بې عزتۍ د مرګ نه الله مونږ ټول وساته. الله مونږ ټولو ته پروردګار علم تر هغې پورې مرګ مه راوله چې تر څو رانه ته رضا شوی نه الله تعالی چې کله نارضا شي الہ العالمین په دغه حالت کې مونږ ته مرګ را نصیب کا. الہ العالمین چې کله د دنیا نه رخصتیږو زمونږ د ټولو په ژبه باندې دا کلمه جاری کړي چې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله.